دا ولې خانقا بيختي ولدا خبري بدل انا اوس باندې کړې دو دي ګول جادو می کار پرې خا دو جادو دي کار پرې خا دو دا کار دي غلط دي کنه نو بيختي ولدا ستارم تم شو وزه خدا چیرې پرې وتی زکه چې ډیر زیات څول دي دا وګوره وي بي بي دا په کوم ځای کې کیر شو ما دا خانک جادو کار نه کوي اوس بس چل کیږي ځان د دې نه پیاده وباسا ها پیاده به دې نه ځان وباسو خزانو اوس بس چل کیو نو وي بي بي په کوم ځای ځما ولو سوکي بچی زړیر شریفې ما او زما ډیر مجبورې دي او ته داسې وکړه دا خزانه مال راکا او بابا څنګه تاله خزانه درکا دې خزانه پسې زه کوم زیاده تلی با دا زه بی بی لوړم ها ګوره بچی د خلکو مجبورې ته ګوره دا خزانه مال راکا اے بابا سړه غواړي چې درکا ما څه غواړي چې درکا ما خو خزانه نه درکوم ها دا ویم زه بی بی لوړم زه پسې کوم غار ته تلی ما سم سم غار ته او کله دروازه کولاوي دم نه دا خو د خانک جادو خانک راسمرو نو بس دې برا ته خبرې کولې ګوره دا خزانه پر رضا زما تاواله کا خبره زور ته ماړه وه دا خزانه زه تانه په زوره مغشتې شم مړه بابا د زور خبرې مه کوه پر رضا به د نه ځان خورې ریکمه مشر یې ویم ای هر څه به پر رضا درکړم خو زور زور مه کوه ما له ګوره ډېره تېزه منډه راځي ته به ما راوام نه ګوره په ځان رحم وکړه زه دا کوم ځای کې ولاړې او یوازې که زه وغواړم زه تا دې ډبې کې بندول یې شم اے بابا څنګه مې دې ډبې کې بندې باو بابا ته وګوره مازغه کار نه کوي دې کې به مې څنګه بندې دې کې خو موږ پراټه وړه سکول ته تا مازغه کار نه کوي تا سره چې کومه خزانه ده په دې کې جن بند کنه الو ته به چوي بابا که زه نه وم خبر نو ما بیا دلته سکول اوس هم درسره وخت شته دا خزانه مال راکا اے مے بابا زڑیر یری گبا ما تو سم بابا او دا خزانه خو زکنه در کوم کنا چی بی بی رو ډیر دوا کا نکړی دی وی خزانه مال راوړه اے مے بابا نه وخت شو او سولم دی کنا زبر نه نه شم نه پتا دا سی نه پیږي الو سوکی تا نه خوبی دوست هم شما ولی تا تا پتا میلگی سو چی شیطان تا انسان پر گونو کلی کروی نگردی او نو زدانه یاری کم پی خیر آدم مکوا ما نمی یاری گا دا زما عدد تی و دا در تویم چی کل تر حزانی جن پس تلی و ها وقتی زستا سکور که موجود و با الا نو ولی تا تا سکولا دی ما تا وی وی تا آل تا سکول ویم کم دی چی دو کسی آغا جنگوم هر که پا کورونو کی سب تنگوم او بل دا چی ستار بی بی حبری میوری دلی پا اقر واس پا ما ور با لیگی کمی خبری دوری دلی دی ویم که آوری دل غالی نو بیای وورا بی بی دارا تو سوائی کنا چه ستا پزل بانده اس داسی کم ارمان دی یا بچی ویم دوا پلو خودا دیر غط ارمان دی چی دمون دا والو سو دی چم گاون والو دا دیر لری من رسی تا دی سبق لا نو زیم چی دل تخکولی یا والا گون تا که من رسا والا جوڑا کن انشالله خا غط من رسا بسازو کن انشالله زمان بکی سبق ویم آو داسی چلی زمان حبر آوره آو داسی چلی کنا چی ارس کی اللہ بل بل شکا خوزی اسی بانه یما خدا کار زمان دوست ندی او دیل بازی زما یو کشر رور دی آغا سم سم غار کری الو سم سم غار کری او او سزه پور بده زو بودم او آغا زیتا زما وست نیشتا چه زوار شما ولی ولی ستا وادی نیدلو وی وست که زما برستا که تا بیرم او کنه که دا حزانه دا نورما نه نو سنگا برستا نو ماخو بیگه کنا ای ها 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 نوب الا مشران بس يقف بينا راكي بس ما درتوي وين وين راه
پکولا او غونه وا دا وای وای او چې کوم ځای ما شومانی هغه یو بل سره جنگ وا پردو کو نور دا کاڼ ورولا او خپل بیبی پدانګي وا پیج یو کنا کدا کارونه کې نو بیا سیدا خزانه ته پرګما بیبی شیطانی او کارسی مخته تور شه بیم دا خبر ډیر ګران دی دا بزو نکما ما سر الله پاک دی مده شوار باق امی تورم دی خدا مرتوی ویم کل زمان خبر دو نمدلا نو غری بیا بلا ندیر تنگ راشی بیمی الله باچی چاسم دی کنا بلی سر بدو هم بری لالو ما انا سشو کاری نا مده سر بوانم دی الو دې سړی کې هډې راته زمنډه تم جوړ زمانه نه خبر او نو وې بیبی پکې مې غره لاله الو مې بوستې مې غره زمو د جادو خانه کا ته مسکار لکې او نو زخه ده دا لابه کلاک لاک شو کردی دا غا تور مخی جا خسری نخلاش شو اونو ویم سینگا با خلاسی گی تا جول ما ننی خبر ویم تو بانا سخوالی ویم تا خودا ما خبر اون نمانی لکنا وستی سکوم اگه بزکوم ویم جم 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 حتانی آجا و میری ناستی اونو جو اونو سشو خزانه بس دومرا منده تلی والا اولا اوز پس کو ما دا تور مخی چرتا اوز لان ویم دا خزانی جن زما لاسو تراغلی ویم اوز پر دی جن نا زکار اکلما بدا ملو پسی بے گرزوم دا جوارو اڑو پسی بے گرزوم خزانه سشوا خزانه سشوا خزانه ما سره ده ها؟ ای شیطانه مختی تورشا ستاس خیالو چی دی ما شوم نمت را خزانه واخلی ستاس خیالو چی با دی خزانه که چی کم جن قد دیده منده با تی ظلمونه که او خلق و کورونا و پیرانه دار من با دی چاری پورانشی بس با دی دل تسوزو ما اغوزو بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمنی خدا خبر چه کم لارته نه ما ده خلارم نه معلومه خزانه ملاړه غ تور مخی اولا دې نه پتی گما دا مل لا تور مخی شیطان نه دا خزانه غ سره والا انا سلام علیکم دا دې تر واغشتا انا نه خوشاله کا نه نو ته دلته سکه اوی خپل بابا غلی خپل بابا مړ مهمان دارې راکې وې دنه په کومې لار مزه ما راځه به در په لار مهم نه راته ته خیر ښه راځه راځه السلام علیکم وعلیکم السلام ماما یم الله پاک دې خوشاله کا هغه تور مخ شیطان نه دی دا خزانه را راغشته ما اوې دا خزانه ما شوم راغله دې تر له واپس واغشته تو تی ګلا هیڅ غم مکوا تا سره د الله مدد دی د دې کلمې دومره طاقت دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا چې په یو کاغذ ولیکي او بل طرف ته د دنیا د هر څه ورواچي نو د دې کاغذ دا چابلی به پیبرون وي خو تا صرف دا ملي وي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شیطان تورنخه به دغه ځای نه تښتېدلی وي او څوکم چې دا کلمه وایي نو د دې دومره برکت دی چې شیطان به هلته نه راځي او
بس ان شاء الله اوس بندي اوس بارزكي سكر كوما كلمي بويما شيطان بداخل انا بخبل تغوتي غلا تا ترى علام مددي تبالما دي صفاي تسبينيتي او كنا بمي ديك ده خزاني جند كنا چې دې زه کلی ته بوزم د خیره نو بیبې وی چې ماشومانو لپاره مدرسه سازو او سکول بم سازو او خیر ښېګڼې به کوو د خیره. خو یوه خبره درته کوم چې د دې خزانې به د خپل ځان نه هم زیات خیال ساتي او دا چر یې د غلط سړي په لاس ورنه کړي او زه په حکم د الله تا ته به غرم لار درکوي. ښځې انشاءالله زه سلام علیکم. وعلیکم سلام. لاړمه د الله په فضل سره په دې لار به ورځمه بس بیا به کور ته ورسم. ویم توتی ګله شوي پکمه ړختلې ویم بیبې جاړمه را به شي که نه ویم څنګه به نه جاړمه ویم ته به م ورسره تللې وې که نه اوسه پورې پته ونه لګېده بیبې زه به ورسره تللې وم خو که زما په وس وه اخوا زه تللی نه شومه که نه هغه تللی شو زه نه شومه تللې جاړمه خدای پاک پیرا ولي هغه غریب ته هغه سم سم غار څه معلوم و اوس خو دی خبر چې په کمه لار به تللې ویم د جادو خانک مې ولې را پیدا کړلې هغه به ورته ټوله طریقه خولي او هغه به ځای ته رسولي نو زه پورې ولې را نغلې زه په جادو باندې ګورم. ها دا څنګه چل دی اما ما راته وي وي په دې لار سیده ځه وي په خپله به ته لار میلو شي. الله زما په خیال هغه دې سړک راته ښکاره شو په دې به ورشمه. الله دا خیره روډ ته خو را ووتمه خو چا نه تپوس وکم الله دې ملګري نه به تپوس وکم. سلام علیکم ملګري. وعلیکم السلام. اے ملګري ته دا دی ځای ها سره دی ځای مولې خیر شه خیر نه دی کنه مان لار غلطه شوې ده. نو دا جاړې والی چې لار ده نه غلطه شوې ده جانم بره لار نه غلطه شوې ده کنه کم دی د پښونګلو کلی نه لار ده د شي ده کوم او کنه نو یې مې ستا په ثواب وشي ولی نه تابعدار یې د دې کارو کا مخ کې بلار شي لګو په دې لار باندې مې لوګانو کلی راشي مې لوګانو کلی ها وا باغې کې چې لګور مخ کې شه چوک دی لیدلې دي اګه چوک لچ ورور شي اګه سره بیا د شي یو لار ته لیدا گیزړو کړی دا چوک ته چور سمنو پداس م بیا سم ها وا اګه دې خو لار چې کوم را دکان سره چې کوم لار دکان سره ها باغې چې ور مخ کې بیا د گیزړو کلی راځي گیزړو کړی ها وا اګه سره گیزړو کړی کې چوک لري درې لارې ته وشو نه اګه خي سیټ ته بم نه دی ګس سیټ ته بم نه دی محام په شي ورسم په پینې خو ال د چوګور بیا د شرمخانو کلی راځي شرمخانو کلی بیا چې رسې مخ کې لاړ شالته یو ولا راځي ها ولا دا ها ولا باغې چې ور مخ کې شي اولې سره بیا چرګانو کلی راځي چرګانو ته مورسې مورسې ما ورسې بیا باغ پټی راشي اټاور هم د کلی دی دی نه مې درې کلی دی مې نه تا سره ته پوښتنه کوم بیا دې دی یار اټاور له چور سي په شونګلو کلی ما اټاور له راځي دا بیا دغه دی چې وګورې د میانو کلی راځي میانو مور سي دم ته مور سي دم راځي دلی میانو کلی ته چور سي په بیا په سټی جارا کلی هغه په بیا ستاسو کلی دی وروا مې له وکړنو نو څنګه دی وروا خدا بازا تاسو ورته کنه خدا ورته سلام علیکم دا وعلیکم السلام دا څنګه چل دی یا الله توبه زنا ورو کړی تر اغلی ما دا کم کم نوم نه دی بس په دې سل په زمن ما ته خلار نه معلومه دا کم کم کلی دی څنګه ګورې شابه ویا ګورې کنه ګورې ما خپکی ګما دم با خولا تو تی ګل دا وخت کم نه دی په دیواله رولات الله پاک وی باچا دی چې دا څنګه نه روح کړی کنه نو دې کله نه موزي اوې دا سی وخت براشي الله دا کم دا کړه بچی می و می دا غزه نه راته د سیم سیم غار نه ما سره خو هغه یاره وا ما وی چې دا غزه نه بده ټیک راشي او کنه خو دې پاک خیر کړی دی دې زه ته ور پسې زو سړي شم یا الله تعالی لاک شکر دې هزار شابه زر ور پسې زو ور پسې وردم ها الله شابه ډیر زیات می یاد شوی دې دم بهولا تو تی گل چه کم زی کدی ما ورولا دا خو به جن بچه ملالو یا اللہ دوان پا خیر و پا خوشحالی سخبل کور تر اولی خودره گا تو تی گولا خدا چل ماما سلام علیکم چل رو رسید پا خیر دا خدا چی مخیل راغلی منا
زخورا سيدلي ما خلا رادنا معلومة وين بيبي در پس پس روس تر گجاري زيم كور نپره خودا ما وي چه سو پوره ده اغا نيرا وسته کنا وي رالش كورتا هلا لبين بي نوري خبري بالتا كو کنا شابا شابا بيبي ميادا شويدا بس زچه كورتا زو زچه بس زو ها دم بخولا ما توتي گل كورتا ولا بيبي خودا شويدا بيبي خودا دا زخدا چنا بيبي ميولي را پیسا وا بی بی دا خودتو تکل بچه راغلی مایسینگه بچه بخیر راغلی بی بی اوی بچه ستا بخم که خوزره رزیاد ستی شما بی بی را خوشحالی خبر داو گورا اللہ خزانه دیم راولا بی بی دا خزانه نه دا خزانه جن دی اللہ قرانگو ویم تو تکل بچه ماوی چه تخدون بخادر نی و پلوم بی زلمستا بخادری اولی دا اوی ما تزار که وی بچه ویم داسی کار دی کنه دا تا بخفل استرگولی دو کنه وی بی بی ویمه سیم سیم غار کی ندی آلتا میواتوی ویم روز دا اللہ پا پدر سرا دا خزانه چینا باہر تا بس رو تو اوی ملاقات میں سرا وکو او یا بچی ویم دا دن خکولی دی کنه دن خو دیر خکولی دی خلاصی وی زمان خشتا دی او کنه او زمان رور دی زمان بخام خا خشتا دی زمان کشر دی ویم بی بی انشاءاللہ اس پا دی طول ارمانون برابری گی داسی چل دی توتی گولا چی زر رابر که دیر رمودو شو چی دارور می ندی دی دی ویمه چی تا سوایا کنه نباسوس پا وطوه ما چی دا خزانی نروزی ویم کارمی بیا پکی شوی یا بچی پوخ پشی خبر خونسی دا ویم زمار اخیر طول ارمانو رو پورشی کنه انشاءاللہ اللہ پا که پورا کنی بسی دا کنه زت روح که چیزی موینم کنه خزا گورا وطا خا ویم وطا یا بچی لگه لرکا کنه خزا خزا دا خزانی جنا دا اللہ پا پدل سرا چاچی لو اللہ پتکا پتکا دا سو دا تر بچی دی راگو سلام علیکم وعلیکم السلام پخیر راگو وعلیکم سلام سلام اللہ گوڑتا مراغلی اللہ کی نا مدد نا سرا اقل در کی نشتا یہ نبا خریدہ کما کھا ہر زیکی لگیئی زخیر خفا نشی چاچی دوڑا طول خلکتا نبوی سو لو خلق ملی دیتا تا خوزا ماہ کن سڑی ترا جن جن خبریم نکولی نا مارا دامی دی زیر خزانہ روڑا بازانہ وی پیسی پا کی جمع کوما ویم دا خوزا اختر دی شل روزی پاس نویم سنگ دی کی پیسی جمع بیبی لگی روزی دی اختر تا مالدارا شیوی و پخدانو کی پیسی جمع کوی دازو زان جمع کوم خواه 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 زان شل شل لپی ایک دیکن راکا گوڑا تا گوڑا روز بوان نکی گوڑا خبری دا راکا ملا بزار تا گی ملا پی کنا زویدی هر وقت لگی خلی سمونا لی دا گوڑا تا میکرا نور نرا چیزا واپس دا یا بچی چپ کم المانی دیکن لارد تو نسی شربت مربت روڑا از خیر خبری بب نخیر کدل روڑم شربت علیکا گوڑا گوڑا سم سلیشا تمہار بہر دیکھا جنگوری دا کور نه نارو غلط نوم نه نه خپل سړی دا کور نه چې غلط نوم در پسیش نه بیا بابا تر دې ویلې از دین نه کنه یا تر دې از دین نه سو کوم سره چې بابا کیږي بیا خزه خزه تل کو کرتا تر یک پاسو درګه ځه ته نه غو درګه نه غو درګه ها ها ګوټه نه ګوټه نه زه خیر دې بچی بس نه ته خو دا کور ما وایې ګوټه ته ګوټه ته بس پرې ها اډ کرا سړی زبر دا خزانه را کا خزانه خزانه دا ما ته نه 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 پیسې بخیل را کا ما را کا نه نه ما را کا نه پیسې بخیل انا شربت ولا رول بی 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 انا شربت ولا پیشتا ما نه دس کړنو زه اوس راغلم غاز ته کیو او تا سره واه سره ما ولا شربت نه راوي ته بل غبو له ملاقات په سره تا ته ما دې ته راوي ای سر ته وګور تا سي کار دې کنه یا فقیر پاکینه مالا اوره گا خدا یا پاک اوره گا بابا ولا نور ما دا بل اخ بو ولا ګوډه کی دا بل ما نه ماتو امه دا زده خبرې دي تاسو کار وکنه چې اوس بیبی نه دا بیبی په سر دل دی ما ولا د شین کاغذ ګولې را نه ښه بیا راشه بیا بګه په لګوزه بعد نن راغلی کنه بیا به سره ازو یا بچی شربت د لاس نه راوړی کا زه قبل اوس بیا راشه بیا بر زه په خپل شربت جوړم ته جی یارا اوس چټین ته کلاو کو شربت هم نور باقی په شربت هم تنګ شي یو جوړا ویو په سچل کړي دې مرګری الله دې خیر کې خدا لو برا ته ګډه وډه مالدار شي وي دي مالدار شي وي کنه زبس الله دې خیر کې ها زنا درو کې لا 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 تاسو راخه په خیر من کوم ځه زبس زب بس نو انا مکه چا مالا بس بس پرې انا خزانه باندې ما تو خزانه ما ته نه کې خزانه باندې سر ما تو انا خزانه ما ته نه کې کار برا له ګور کار یو بچي مو موس ته رخلاص کنه جن جن رخلاصومه قید کې ده
بیبی نو مزغول را ناغا ارسو ویستل کنه زخیر دی نو بس ده خزانه جینا لگه لرکه کنه لرکه لگا لگه قاسم ها مالا استاد لاگیه سر دبنه وقت و عجابا میور شو یار مالا نو ای توتی گل تا دخیال لی تا دوان و اقل پکی نشتا او تا ماتا یو ویدا چلی آقا چلی سترگی بدلی کلی زانی مانا مقل دی مالا نی پیگی تا مقل دی لکر اوتی خو خو پیجن یا آتا ورشو یار چا تو عجابا دو رازا چه ورشو رازا